د صدیق اتل او عظمت الله عمرزي په زړه پورې توپوهنه خو نور بیټینګ لاین ناکامه سو. رحمان الله ګربز د تل په څیر نن یو ځل بیا ناکامه سو. مسلسل ناکامه روان دی، خو کرکټ بورډ به بیا هم خامخا چانس ورکوي، ځکه وایي چې دا په ټورنمنټ کې په یوه لوبه نه په یوه لوبه کې موږ ته ځلیږي. نو دغه د رحمان الله ګربز حال دی چې په دومره مهم ټورنمنټ کې په دومره غټو لوبو کې تا ته په 3 لوبو کې 10 منډې نه جوړوي، نن بیا په 0 سره خپله ویکټ له لاسه ورکړه. او تر څنګ بیا ابراهیم زدران چې راغلی، ابراهیم زدران هم په دغسې شاټ سره ویکټ له لاسه ورکړه چې هیڅ ضرورت نه و. 15 اورونه دې لوبولې وه، درېدلی به وایي، په داسې بال به دې شاټ وهلی چې هغه د شاټ وایي، خو په دغسې بال د شاټ ووهئ چې هغه بالکل د شپږیزې و د څلوریزې نه کېدی. تر څنګ بیا رحمت شاه چې یو ډېر غټ پلیر دی، په د باندې ډېر زیات حساب کېږي، هغه هم داسې غلطي وکړه، په دغسې یو بال باندې خپله ویکټ له لاسه ورکړل چې نه وه په کار چې دغسې شاټ یې وهلی وی. او بیا چې کپتان رالی، کپتان د خدای په شادي کې کپتان خو ماشاءالله دومره بالونه یې مس کړل، بالکل د استرالیا په ګټه روانو. 20 منډې یې جوړې کړې، نو بس کور یې ودان 20 منډې یې جوړې کړې. نو کپتان صاحب خو اوس کښېنولی هم نسي، ځکه چې کپتان دی، کنې په دې لوبډله کې نو نور حق نه جوړیږي، دغه د پرفارمنس دی او دغه یې کپتاني ده. او بیا نو سینیره لوبغاړی محمد نبي ساخیل چې ډېر غټ لوبغاړی دی، خو بیا هم دی په دغسې ځای کې رن اوټ کېږي چې هیڅ نه وه په کار. نه وه په کار چې په داسې ځای کې ته منډه اخلي، او که منډه اخلي بیا خو ځان وغورځوه، ډای ووه، ویکټې ته ځان ورسوه، خو نه د خپله ویکټه په رن اوټ له لاسه ورکړه. او بیا نو ګلو راځي، ګلو بیداره کېږي، د دغسې شاټ وهلو څه ضرورت و؟ یو کیچ د میس سو، چانس په لاس درغلی، ودرېږه، د دې چانس څخه ګټه پورته کړه، په بل بال باندې بیا هم هغسې شاټ وهي چې بیا کیچیږي. همداسې رشید خان هم ډېر زیات تلواري و، 10 اورونه پاته وه، د عظمت په بیټ باندې هم بونډرۍ راتلله، تا به هم 1-2 بونډرۍ ولی، سنګل به دې جوړولی، سټرایک به دې بدلولی، خو هغسې یې نه کول، په شاټ پسې تللی چې هغه هم خپله ویکټه له لاسه ورکړه. نو په ټوله کې یوازې عظمت عمرزي او صدیق اتل 6 لوبه ترسره کړه. نور مو د لومړۍ لوبې په څیر بیا هم بیټینګ لاین ناکامه سو، ټول بیټینګ لاین مو ناکامه سو. نو په دغه بیټینګ لاین خو ولاکه چمپینز ټرافي ګټل کېږي، نه ولاکه په دغسې بیټینګ لاین باندې د چمپینز ټرافي سیمې فاینل ته وځي. نو د عظمتو د صدیق کور ودان افغانستان د غټ شرم څخه وساتي. صدیق اتل 15 منډې جوړې کړې، سلیزه هم جوړولی سوه، خو حشمت الله شهیدي مجبوره کړې وه، هغه منډه نه سوه اخیستلی. همداسې عظمت بیا تر وروستیا وره پورې ودرېدی، بهترینه لوبه یې ترسره کړه، 18 منډې جوړې کړې. نو 204 منډې هدف دی، ګورو به چې استرالیا څنګه پوره کوي.